زه په دې سړو خپه کېږم. ګوره دا سړی غریبانان چې کوم دي ټوله ورځ ستړي شي زرې زرې لاړ شي، نو هلته چې بیا کوم دی کور ته چې لکه مثال خبره کوم نه نوځي، نو دا ځینې ښځې چې زمونږ کمې دي اسې هم ناشکره دي، صحیح ده، زیات تر ناشکره دي. سړی په هر حال کې شکر وباسي، دی به ټول ورځ ستړي شي زرې زرې به شي، اسپتال کې دی منډه وي، تاڼه تحصیل کې دی منډه وي، هر ځای کې د ژوند مشکلین چې کوم مشکل ترین حالات دي. هی الله، د ترورې زوی چې یو خوا ستړی زرې زرې خوله خوله په دې ګرمۍ کې کور ته راشي، او بل خو ورته داسې اوچه دا جیبګر مجسمه ښځه کور کې ناستی، او بیا دله په دې اوچو اوچو لاسونو باندې زور کوي، نو ته به وایې کولنګي چرګ. زما د خوږې د ترورې زوی همیشه دوه قمقلې خبرې زما یاد ساته، چې کله هم ښځه کښېنه ولې مور ګوره چې مورې ښه ښځه یي نو لور به یې لازمي ښه ښځه یي، او بیا جنۍ ګوره چې جنۍ له د خبرو چل نه ورځي نو ټول عمر به دې سکون وي او خوشحاله به یې کامیاب به. د هلکانو غریبانانو خو هسې نوم بدنام دی، خو د جنکو ته هم چېرته سوچ کړی دی چې په ډولۍ کې وړي په دوه کسه به اوچتې کې داسې چغې به وباسي وای بی بی وای دی، او چې کله د خاوند د کور نه واپس راشي بیا یو شپه نه کوي وي نه زه ځم که نه کور ته هغوی ویل چې شپه